بنه تختم د کلي په تیرو تیرو غشو مې ولې بنه تختم د کلي په تیرو تیرو غشو مې ولې په تیرو تیرو غشو مې ولې اشنا ویل سبا بزما اشنا ویل سبا بزما وی بیگا می ټول شپه جړلې په تیرو تیرو غشو مې ولې بیگا می ټول شپه جړلې په تیرو تیرو غشو مې ولې بنه تختم د کلي په تیرو تیرو غشو مې ولې په تیرو تیرو غشو مې ولې شاته دی تړلې په تیرو تیرو غشو مې ولې بنه تختم د کلي په تیرو تیرو غشو مې ولې بنه تختم د کلي په تیرو تیرو غشو مې ولې په تیرو تیرو غشو مې ولې لاړو پشان د زفران شو رنگي زیړ لاړو پشان د زفران شو دې روجې کې جانان ډېر راباندې ګران شو ګنډېري کې دې دا درې یاران ژوندي وي ګنډېري کې دې دا درې یاران ژوندي وي ګنډېروال د که خیالي که عمر خان شو او دې اختر کې به جوړا ګرځو صابره دې اختر کې به جوړا ګرځو صابره دا مې قول در سره دا مې زبان شو سلامونه ملګرو نیکی هیلې احترامات مې ومنئ پروګرام ګنډېري ادبي ټولنه او زه یم شفیق الرحمن الله دا وکړي چې ټول روغ جوړ وی خوشحال وی او د ژوند په ښو شېبو کې وی قدرمنو کتونکو د ټولو نه مخکې خو څومره مینوال دي که هغه بار هیواد کې دي که هغه وطنوال ملګري دي ټولو ته د مو طرف نه ډېر ډېر د زړه د کومې نه اختر مبارکي او دغه پروګرام موږ خاص کر د مسافرو ورونو دپاره جوړ کړی ده چې دې کې به موږ نورو شاعرانو سره هم مرکي کوو او مسافرو ورونو ته یو دغه پیغام ده چې تاسې باندې اختر کلش خیر پکاوي
خو دې کې تاسې زړه ما وایي ویلې چې تاسې په واجب باندې په دغلته تقریبا لاس 15-20 کسان اختار کوي. نو نن په اول ویډیو کې موږ سره جناب صابر صبرناک صاحب دا چې ډېر ښایسته لیک کوي، څه د تعارف محتاجه نه ده. صبرناک صاحب ډېره زیاته مننه چې ته موږ ته په پروګرام کې وخت راکړو. سلامونه او نیکې هیلې احترامات مې ومنئ. وعلیکم السلام مسافرو ورونو ته اختر مبارکۍ ډېرې ډېرې وایه او سپیشل سیف الله ګنډروال صاحب ته سپیشل مبارکي. او شعرونه مخکې د غزل نه دي چې منم چې وفادار زما صنم دی آدا غم دی، منم چې وفادار زما صنم دی آدا غم دی، څیرلی راته زړه لکه غنم دی آدا غم دی. مننه. او شعر دا چې ما ډکه که بستله کتابو سکول ته روان یم، ما ډکه که بستله کتابو سکول ته روان یم، زه بیا هم دهشتګر یم دی کې بم دی آدا غم دی. مننه. او شعر دا چې د زړه مې پرې اعتبار نه کوي ولې چې دا ولې، د زړه مې پرې اعتبار نه کوي ولې چې دا ولې، کني د یار په سپینه خوله قسم دی آدا غم دی. غزل دا چې څوک راته دعا څوک بخیري کوي، څوک راته دعا څوک بخیري کوي، وخت څه عجیبه غوندې نخرې کوي. څوک راته دعا څوک بخیري کوي، وخت څه عجیبه غوندې نخرې کوي. او ځمه د دې ښار بچي وباسمه، ځمه د دې ښار بچي وباسمه، دلته چې لویږي نو نشي کوي. مننه. او چې د سړي نه تمه سړیتوب نه، د سړي نه تمه سړیتوب نه، دا سړی د مینې نه توبې کوي. مننه. او شعر دا چې نه منم مسلمان ته د کافر ویل، دا ملا غلطې مسلې کوي. مننه. چې ټوله شپه اوده و په دې سپین مړوند، ټوله شپه اوده و په دې سپین مړوند، هسې صبرناک صبر ګیلې کوي. ډېره مننه. السلام علیکم ټولو ملګرو مینوالو ته مو طرف نه د اختر مبارکي قبوله کړئ. او دا مرتضی صاحب راغله ده، ډېر داسې شارټ ټایم کې راغلو، مو ته تیارانه وکړه، خو د سره بیا وخت نشته د دې وجې نه داسې لږ د ایمرجنسي کې دغه موږ پروګرام جوړوو، نو که څه غلطي پکې وشي هغې زه بخښنه غواړم. ښه تاسو ته مسافرو په باره کې زه اوس یو غزل ډالۍ کوم انشاءالله چې تاسو به خوښ شي. چې ژوند شي په سفر، مرتضی صاحب، چې ژوند شي په سفر نو اخترونو کې خوند نه وي، جانان چې څنګ کې نه وي بهارونو کې خوند نه وي. چې ژوند شي په سفر نو اخترونو کې خوند نه وي، جانان چې څنګ کې نه وي بهارونو کې خوند نه وي. او شعر دا چې سفر وي خپلوان نه وي یو علم د تنهایی وي، سفر وي خپلوان نه وي یو علم د تنهایی وي، باغونو کې خوند نه وي بهارونو کې خوند نه وي. مننه. که خدای ورله ورکړي محلونه او بنګلې وي، که خدای ورله ورکړي محلونه او بنګلې وي، چې سر په څنګل نه وي په خوبونو کې خوند نه وي، چې مینه محبت نه وي اخلاص نه وي په زړو کې، چې مینه محبت نه وي اخلاص نه وي په زړو کې، زړه مات لکه شیشه شي په خوندونو کې خوند نه وي. او شعر دا یاران چې شي را جمع نو عیدونه په سر واخلي، یاران چې شي را جمع نو عیدونه په سر واخلي، یاران چې پکې نه وي نو عیدونو کې خوند نه وي. ډېر ښه. دا بیا وایه ډېر ښه. یاران چې شي را جمع نو عیدونه په سر واخلي، یاران چې پکې نه وي نو عیدونو کې خوند نه وي. او د هر څه پسې تیر شه خیالي راوله محفل ته، د هر څه پسې تیر شه خیالي راوله محفل ته، خیالي چې پکې نه وي محفلونو کې خوند نه وي. ډېره مننه. ډېره بس خپل مانځه خیال ساتئ. مونځ یو داسې شی دی چې قیامت پر زیبو اول تپوس مانځه کیږي، یایي چې مونځ مې قضا کو خفا نه یم، مونځ مې قضا کو خفا نه یم،
خفا په دې یم چې خفه نه یم. السلام علیکم. د ټول نه وال خو زه ملګرو ته د اختر مبارکي وایم او بیا هغې سره یاره د مسافرو په باره کې یو شعر وایم. ودان صاحب په فرمایش باندې څه مزه به وي څه خوند به وي سفر کې اختر، څه مزه به وي څه خوند به وي سفر کې اختر، بغیر جانان بغیر خپلو په لوب غر کې اختر. د مسافرو می بس دغه کمزوري جوړوي، د مسافرو می بس دغه کمزوري جوړوي، مبارکۍ د مسجد نوي څوک ورکې اختر. مننه ډېره مننه. د مسافرو می بس دغه کمزوري جوړوي، مبارکۍ د مسجد نوي څوک ورکې اختر، او د ګل په شان ښایسته جانان می په پردیس خاوره کې، د ګل په شان ښایسته جانان می په پردیس خاوره کې، تیروي ځان ته به یوازې په بهر کې اختر. منتظران ګورم ټول خلک ځان سره خوا کې للی ګرځوي، ګورم ټول خلک ځان سره خوا کې للی ګرځوي، یو مونږ دوایي تیرو قسمته شر کې اختر. داسې چې ځان ته زنځني وه په صالحه ټکه، داسې چې ځان ته زنځني وه په صالحه ټکه، تیر به دیو بیا نګهانه خدای زر کې اختر. اختر شو تیر خپل پردی می پکې ونه لیدو، اختر شو تیر خپل پردی می پکې ونه لیدو، ژاړم خو ځکه چې بچی می پکې ونه لیدو. اختر شو تیر خپل پردی می پکې ونه لیدو، ژاړم خو ځکه چې بچی می پکې ونه لیدو، او له ډېر غربته مسافر یم د بل اختیار کې، له ډېر غربته مسافر یم د بل اختیار کې، قسم په خدای خواږه بیخي می پکې ونه لیدو. مننه. له ډېر غربته مسافر یم د بل اختیار کې، قسم په خدای خواږه بیخي می پکې ونه لیدو، او د مسافرو زندگی واړه خزان خزان وي، د مسافرو زندگی واړه خزان خزان وي، خواږه رنګونه د سپرلي می پکې ونه لیدو. شعر دا چې منم چې دلته هم اختر دی خو بس نه دی په مونږ، منم چې دلته هم اختر دی خو بس نه دی په مونږ، خواږه یاران د ګنډېري مې پکې ونه لیدل. مننه. منم چې دلته هم اختر دی خو بس نه دی په مونږ، خواږه یاران د ګنډېري مې پکې ونه لیدل. ټولو نوال خو زه د ټولو مسافر ته د اختر مبارکي په ډالۍ ډالۍ سلامونه قبول کړئ. السلام علیکم. د وخت مناسبت سره چونکې رژا تېره شوې که نه، نو د مناسبت سره زه د یو دوه شعرونه یایو چې تا چې اختر په ورځ یې داسې ځان سنګار کو، او سرې غرمې نه درته جوړ زیړ مزدګار کو، او ته خو ډوب یې د اختر په خوشحالو کې، ته خو ډوب یې د اختر په خوشحالو کې، او ما رضوان کمال زړګی دې ټول کباب کو. مننه ډېره مننه. دې نه بعد درڅو د رژې مناسبت سره د یو شعر ده چې مسافره میا شوه اخیر تیره شه روژه، مسافره میا شوه اخیر تیره شه روژه، او چا غفلت خوبونه وکړو چا رضي کړو پاک الله. او مننه مننه. څوک به خاندي د اختر په خوشحالو کې، شفیق صاحب چې څوک به خاندي د اختر په خوشحالو کې، او چا په کور باندې به ویر وي او ژړا. مننه مننه. څوک به خاندي د اختر په خوشحالو کې، چا په کور باندې به ویر وي او ژړا، او څوک روان به وي چکر ته د ډیمونو، څوک روان به وي چکر ته د ډیمونو، څوک وتی نشي د کور نه په بدیا. مننه مننه مننه. چې څوک روان به وي چکر ته د ډیمونو، او څوک وتی نشي د کور نه په بدیا. او زه رضوان کمال حیران یم دې کیسې ته، زه رضوان کمال حیران یم دې کیسې ته، چې عجب غوندې قانون ده د دنیا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نوال ټولو ملګرو ته، مسافرو ورونو ته، ټولو پښتنو ته نیکی هیلې احترامات او اختر مبارکي. یو غزل ده ټولو مینوالو ته ډالۍ ده. غزل نه مخکې 3 شعرونه دي چې بلها مو دې وشوې چې هغه په نظر نه راځي، بلها مو دې وشوې چې هغه په نظر نه راځي، او خندا خو ځکه مو د شونډو په سر نه راځي، او هغه چې راشي اخترونه ځان سره راولي،
هغه چې راشي اخترونه ځان سره راولي څوک وایي دا چې بې روژې چیرې اختر نه راځي ځان به په پښو کې ورته نغاړي ای سده عمره ځان به په پښو کې ورته نغاړي ای سده عمره داسې په خپله د چا درته مرور نه راځي غزال لا چې ورځمه میکدې پله جمونه چرته ګورم ورځمه میکدې پله جمونه چرته ګورم زخمی زخمی زړګي ته ټکورونه چرته ګورم او اختر جوړه مې شته ده یو یتیم راته نن ویل خو اختر جوړه مې شته ده یو یتیم راته نن ویل خو لمنې ته یې یو دوه پیوندونه چرته ګورم او خورې زلفې دې هومره چې کمڅو ته جوړې نه کړې خورې زلفې دې هومره چې کمڅو ته جوړې نه کړې په منډه زره ځمه څو ګلونه چرته ګورم او درنو درنو بېکوره پښتنو پیغلو دپاره درنو درنو بېکوره پښتنو پیغلو دپاره د پاس کلي ته ځم خالي کورونه چرته ګورم دا فکر را سره دی مزدوري کلي کښې نشته دا فکر را سره دی مزدوري کلي کښې نشته څه غم خو به کومه ځم کارونه چرته ګورم وختونه زورور شولو سندره یې پکا کړه وختونه زورور شولو سندره یې پکا کړه عمره څو خوږه خوږه لفظونه چرته ګورم موږ طرف نه ټولو مینوالو ته ډالۍ ټولو مسافر ورونو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته اختر مبارک شه او د غزل نه مخکې د یو بل غزل یو څو سرټکي دي وایي وخانده مسکی شه ستا خندا ورباندې ښه لګي وخانده مسکی شه ستا خندا ورباندې ښه لګي دا پتا مین دی په خندا باندې دې څه لګي رزو خپل غزل طرف ته مونږ پښتونستان یو پښتانه زلمي مونږ پښتونستان یو پښتانه زلمي خدای ګو ډېر درانه یو ډېر درانه زلمي مه کوه اغیاره ته په مونږ ګمان مه کوه اغیاره ته په مونږ ګمان نه یو دهشتګرد مونږ ننګیالي زلمي او خدای ګو ډېر درانه یو ډېر درانه زلمي او ډېر یو د وفا او د خلوص نه ډک ډیر دی د وفا او د خلوص نه ډک چا راته بدنام کړل توریالي زلمي خدای ګو ډیر درانه یو ډیر درانه زلمي او ډیرې قربانۍ ورکړې نه یې مني ډیرې قربانۍ ورکړې نه یې مني ځان یې کړو لوګی دا سپیلني زلمي خدای ګو ډیر درانه یو ډیر درانه زلمي اخري کړه ده چې و منصوره غلی شه قرار شترې و منصوره غلی شه قرار شترې هر ځای ته وردانګي سرتیزي زلمي ټولو اوریدونکو مسافر ورونو اول سلام یایم هغې نه بعد ټولو مسافر ورونو ته اختر مبارکي یایم او خبرې مبرې هموږ ته ډېرې نرسي خو به هر حال تاسې خوشحالۍ دپاره به زه یو دوه شعرونه وایم کیدای شي چې تاسې خوښ شي او د دوه شعرونه دي چې دا چې یو ګوټ حرام دی او یو لوګی حرام دی نه نه زه یې نه څکمه دا شی حرام دی او ای ساقي په میخانه خو دې خدای اور پورې کا ای ساقي په میخانه خو دې خدای اور پورې کا دلته خو ګټه پرېږده دلته ناستی حرام دی او غزل لا مسافر ورونو دپاره چې د لروبر پښتانو ای مسافر پښتانو مبارکي وایمه زه د اختر پښتانو تاسو زما زړګی زما ځیګر پښتانو او کلی په تاسو آباد او پېښور پښتانو او مننه کلی په تاسو آباد او پېښور پښتانو کلی کې هیڅ نشته وکړې باور پښتانو او دلته کې مینه نشته دلته د شر پښتانو مونږه د امن تګي لاړ مو نظر پښتانو او پردیسی څه پردیسی داو دې د سر پښتانو او ساده آباد مو غواړم په سمندر پښتانو ډیره مننه او ساده آباد مو غواړم په سمندر پښتانو السلام علیکم مینوالو اول خو مسافرو ته او پیش کتونکو ته څومره د پیش کتونکو د ټول اختر مبارکي وایم هغه نه بعد د غزل نه مخکې درې شعرونه دی چې د ستا سنې په دې جهان کې نشته د ستا سنې په دې جهان کې نشته ځکه مې زړه ستا په ښکلا مین دی او ما ویل دروغ دی چې روی کتل ما ویل دروغ دی چې روی کتل او یقین مې وشو پر اختیا مین دی بل شعر ده پکې چې رقیبه ته په منځ کې نه ځایږي
رقیبه ته په منځ کې نه ځایږي زه مې په یار مې په ما مین دی. ډیر ښه شعر ډیر ښه. مننه چې رقیبه ته په منځ کې نه ځایږي زه مې په یار مې په ما مین دی. دا غزل ده او خاص کر مسافر د ډالۍ وي چې ټول زلمیتلي دي غریبۍ له درده، ټول زلمیتلي غریبۍ له درده، سخت ژوندون شو مسافرۍ له درده. هر څوک پیغور د غریبۍ ورکوي، هر څوک پیغور د غریبۍ ورکوي، تنګ شي وطن کې بې وسۍ له درده. مونږ خپل وطن کې په مثال د ګلاب، مونږ خپل وطن کې په مثال د ګلاب خزان کړو پاڼې د دوبۍ له درده. ډیر ښه. مننه چې مونږ خپل وطن کې په مثال د ګلاب خزان کړو پاڼې د دوبۍ له درده. په ماشومتوب کې مې زړګی بایللو، په ماشومتوب کې مې زړګی بایللو، ګل مو پاڼې شوم تادۍ له درده. مننه چې د ستا ژوندون ټول په غمو عارفه، د ستا ژوندون ټول په غمو عارفه، ځکه نادان شوې عاشقۍ له درده.